قدرمن اوریدونکو السلام علیکم. دا آل انډیا رادیو دلی دا او تاسو زموږ غږ د بهرنیو خپرونو پښتو څانګې څخه اورئ. پاملرنه وکړئ د سیمې او نړۍ مهمو خبرونو ته. دا خبرونه زه اسما کاکړ تاسو ته وړاندې کوم. د مهمو خبرونو سرټکي. ترکیه د جاسوسي په تور د ورځپاڼې پخوانی مدیر په 28 کلونو باندې محکوم کړ. ټرمپ پخوانی متحد پاول مانافورت، راجر ستون او چارلز کوشنر بکی. څنګه چې له سویلي افریقا څخه نوی فشار موندل شوی، انګلستان ډیر د کووید-19 قرنطین پلي کوي. هند وایي د کووید د وبا له امله په 2020 کال کې د هند روسیې کلنۍ ناسته نه کول په متقابله هوکړه وشوه. ملګرو ملتونو بیا د کارخار له یاغیانو څخه نیولی. په کاناډا کې د نامتو مشرې او فعالې کریمه بلوچ د وژنې پر ضد په ټول بلوچستان کې لاریونونه وشول. او اوس هم بشپړ خبرونه. په ترکیه کې یوې محکمې پرون کین ډنډر چې د اپوزیسیون ورځپاڼې کمهوریت پخوانی مدیرو د جاسوسۍ او ترهګرۍ پورې اړوند تورونو په تور د 2015 کال د یو خبر له مخې محاکمه کړ. په استانبول کې محکمې ډونډر د جاسوسۍ لپاره د پټو اسنادو په ترلاسه کولو او د تروریستي سازمان سره په مرسته کولو کې پرته له عضویت څخه تورن او په 28 کالو باندې محکوم کړ. ډونډر په 2014 کال جرمني ته وتښتېد او په غیر حضوري توګه محاکمه شو. ډونډر په خپل یو مرکه کې چې له یو خبريال سره په برلین کې درلوده ویل چې دا د رئیس جمهور شخصي پریکړه ده چې د هغه په وړاندې د خبريالانو مخه ونیسي. د متحده ایالاتو ولسمشر ډونالد ټرمپ د کمپاین پخوانی مدیر پاول مانافورت، پخوانی سلاکار راجر ستون او د خپل د زوم پلار وبخښل. مانافورت په 2013 کال کې د متحده ایالاتو په ټاکنو کې د روسیې د مداخلې په تور په یو تحقیق کې تورن شوی وو. ټرمپ مخکې د سټون په زندان محکومیت منلی وو، څوک چې کانګرس ته د دروغ په تور محکوم شوی وو. دوی د 29 خلکو په منځ کې دي چې د ښاغلي ټرمپ روسي پاک عمل څخه ګټه پورته کړې، مخکې له دې چې هغه په راتلونکې میاشت کې دفتر پرېږدي. د دوی له جملې څخه 26 تنه تېره شپه په بشپړه توګه وبخښل شول، په داسې حال کې چې نورو دریو یې تخفیف ترلاسه کړ. د کرونا ویروس یو نوی احتمالي ډیر انفلوئنزي ویروس په انګلستان کې موندل شوی چې په سویلي افریقا پورې تړاو لري. د انګلستان د روغتیا سکتور میت هانکونګ دا خبره پرون په داسې حال کې وکړه چې انګلستان نورې سیمې به د دې تر ټولو سخت کووید-19 محدودیتونو لاندې ونیسي. هغه وویل چې دا ډول په 2 قضیو کې وموندل شو چې په تیرو څو اونیو کې له سویلي افریقا څخه سفر کړی. د جنوبي افریقا د روغتیا څانګې تیره اونۍ وویل چې ویروس نوی جینیتیک بدلون موندلی او ممکن هلته د انتاناتو وروستي زیاتوالي لپاره مسؤل وي. انګلستان د مخه هڅه کوي چې د ویروس بدلون فشار مخه ونیسي چې ممکن تر 80% ډیر ساري وي او نورې مطالعې هم په لاره اچول شوي. وسلوالو په ایتوپیا کې د بینیشنګ ګومز سیمه کې په لسګونو خلک وژلي دي. د ایتوپیا د بشري حقوقو کمیسیون وایي چې د ایتوپیا په لویدیځ کې بینیشنګ ګومز سیمه کې د سهار په برید کې د وسلوالو لخوا تر 100 ډیر کسان وژل شوي دي. د ایتوپیا د بشري حقوقو دولتي کمیسیون په یو بیان کې ویلي دي برید د میډیکل زون د بولان کاونټي د بیکوجي په کلي کې شوی. د هغه سیمه ده چیرې چې ګڼ شمېر خلک ژوند کوي. د سیمه ییز امنیت یو لوړ پوړي چارواکي ګوشا دوګاس خبري اژانس ته وویل چې چارواکي د بیشنګ ګومز له برید څخه خبر وو او د برید کوونکو او قربانیانو هویت یې تثبیت کړ. د ایتوپیا نظامي د ټیګري په شمالي سیمه کې له 6 اونیو راهیسې د مخالفینو سره په جګړه بوخت دي چې شاوخوا 950,000 خلک یې بېځایه کړي دي. ملګري ملتونه وایي چې د مرکزي افریقا جمهوریت د بامبري ښار له یاغیانو څخه نیول شوی دی چې د 3 شنبې په ورځ یې نیولی وو. یو بیان وویل چې د ملګرو ملتونو 16 ساعتي ځواکونه
او د ملي امنیت ځواکونه په کنټرول کې دي او وسلوال یې بیرته په شا کړي دي. هغه وویل ملکیان چې له جګړې تښتېدلي وو بیرته راستون شوي دي. په پام کې ده چې سبا د یکشنبې په ورځ ټاکنې ترسره شي. حکومت پر پخواني ولسمشر فرانسوا بوزیرا تور لګولی چې د کودتا د ترسره کولو په هڅه کې له وسلوالو ډلو سره یوځای شوی دی چې هغه دا تور رد کړی دی. روسیه او رونډا په سلګونو اضافي سرتیري د حکومت تقویې لپاره استولي ځکه چې یاغیان هڅه کوي د پلازمینې بنګوی پر لور پرمختګ وکړي. د متحده ایالاتو ولسمشر ډونالډ ټرمپ د 940 میلیارډ ډالرو دفاعي مصارفو بل چې په کانګرس کې تیره میاشت تصویب شو ویتو کړ. ښاغلي ټرمپ په داسې احکامو اعتراض کوي چې له افغانستان او اروپا څخه د ځواکونو ایستل محدودوي او د کنفدرېټ مشرانو نومونه له نظامي اډو څخه لرې کوي. هغه دا هم وغوښتل چې د ټولنیزو رسنیو شرکتونو لپاره د مسؤلیت پوښ لغوه کړي. وکیلانو دا اقدام د ډیر اکثریت سره تصویب کړ او کولی شي د ولسمشر رد هم په پام کې ونه نیسي. په کاناډا کې د نامتو مشرې کریمه بلوچ د وژنې پر ضد پرون د بلوچستان په بیلابیلو ښارونو کې لاریونونه ترسره شول. په سلګونه خلک د فعالو په ګډون په کویټه او هوپ ښار کې په بیلابیلو ځایو کې راټول شوي وو چې د کاناډا حکومت لخوا د کریمې ناڅاپي مرګ په اړه د سیمې څېړنې غوښتنه کوي. د کریمې جسد چې په پاکستان کې د پوځ او په بلوچستان کې د حکومتي ظلمونو غږیز انتقاد کوونکي به په تورنټو کې وموندل شو. د بلوچ دا فعاله په 2014 کال کې کاناډا ته رسېدلې وه او په ناکراره بلوچستان صوبه کې د بشري حقونو سرغړونو پر وړاندې پراخه کمپاین وکړ. د آزاد بلوچستان غورځنګ وویل چې په کاناډا کې د کریمه بلوچ ورکېدل او وژل کېدل د ټولو لپاره د جدي اندېښنې او ټکان ورکوونکې مسله ده. په یو بیان کې د آزاد بلوچستان غورځنګ وویل چې د پاکستان ظلمونو له امله بلوچ کډوال دې ته اړ شوي چې افغانستان ته کډوال شي. د ملګرو ملتونو د کډوالۍ ادارې څخه وغوښتل چې د بلوچو کډوالو د ساتنې او مرستې لپاره اقدامات وکړي. لږ تر لږه 2 تنه د ډزو په تعقیب په کابل کې ووژل شول. پرون نامعلومو وسلوالو د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسیون رئیس محمد یوسف رشید په ډزو وژلی دی. فردوس فرامرز د کابل امنیې قمندانۍ بیان وویل چې ډزې هغه مهال وشوې کله چې د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو د مؤسسې اجرایوي رئیس کار ته روان وو. د هغه په وینا د هغه موټر چلوونکی ټپي شوی او روغتون ته وړل شوی دی. په یو بل برید کې د پلازمینې کابل په ختیځ کې د پولیسو موټر د ځای په ځای شوي ماین له امله چاودنه وکړه چې په پایله کې د پولیسو یو افسر شهید او 2 تنه نور ټپیان شول. نوي ډیلي نن وویل چې د هند روسیې کلنۍ ناسته په 2020 کال کې د کووډ وبا له امله نه ده ترسره شوې او دا د دواړو دولتونو ترمنځ متقابله پریکړه وه. د هند روسیې کلنۍ ناستې په اړه د یوې رسنۍ راپور په ځواب کې د بهرنیو چارو وزارت ویان انوراګ سریواستوف وویل بل ډول معلومات غلط او ګمراه کوونکي دي. هغه وویل په مهمو اړیکو د غلط کیسې خپرول په ځانګړي ډول غیر مسؤل کار دی. په هند کې د روسیې سفیر نیکولای کوداشیف وویل د کلنۍ غونډې په اړه خپره شوې مقاله له حقیقت څخه لرې ده. هغه وویل کووډ 19 سره سره د روسیې او هند ترمنځ ځانګړې او امتیازي ستراتیژیکه ملګرتیا په ښه توګه پر مخ ځي. ښاغلي کوداشیف وویل د روسیې سفارت د هندي ملګرو سره نږدې تماس لري ترڅو د وبا د علمي دلایلو له امله وځنډول شي. هغه ډاډ څرګند کړ چې دا به په نږدې راتلونکي کې ترسره شي په داسې حال کې چې د روسیې هند اړیکې به لا نور پرمختګ ته دوام ورکړي. دا و د دې مهال خبرونه. ایزانو سوورې پروانو حالاتو یو تبصره. د تبصرې عنوان د لومړي وزیر ته امریکا د لیجن او میرټ
یا د وړتیا جایزه ورکړه. لیکنه د چنتا منی مهاپاترا جباړه او وینا د هریندر کمار سواتی. د ډیپلوماسۍ په نړۍ کې د لومړي وزیر مودي محصر عظیمی او تخلیقي نوښتونو هغه ته د امریکا د ولسمشر ډونالد ټرمپ لخوا د لیجن او د میرټ یا د وړتیا خاوند په بڼه کې یو ویاړ ورپغاړه کړی شو. لومړي وزیر مودي ته د سعودي عربستان، متحده عربي اماراتو، روسیا، مالدیو او د فلسطین مقاماتو لخوا هم جایزې ورکړې شوې. دا ټولې جایزې د نړۍ په چارو کې د هندوستان لومړي وزیر هغه رول پاړه د نړیوالې پیژندنې سمبول دی چې د پراخو شخړو، جګړو، تروریستي فعالیتونو او یو شمیر نورو ننګونو په منځ کې د صلح او ټیکاو لپاره کارولي. متحده ایالاتو د هند او امریکا ترمنځ د ستراتیژیکي ملګرتیا لوړوالي کې د لومړي وزیر مودي رول له امله هغه ته د لیجن او میرټ یا وړتیا خاوند جایزه ورکړه. په داسې حال کې چې د هند او متحده ایالاتو ترمنځ دوړخیزه ستراتیژیکي ملګرتیا د مارچ د 2000 کال راهیسې د متحده ایالاتو د ولسمشر بیل کلینټن لخوا هند ته د سفر تر سره کولو او د هغه او د هند د هغه ورځو لومړي وزیر اټل بهاري واجپائی لخوا د لید بیان لاسلیک کېدو څخه وروسته په لوړه کچه وپېژندل شوه. لسیزو راهیسې په دې اړیکو کې ډېر خنډونه او ستونزې روانې وې. ډیرو شنونکو د ستراتیژیکي اړیکو په حق لا د شک څرګندونه کړې وه کله چې ښاغلي نریندر مودي په 2014 کال کې د بی جے پی لوی انتخابي بریا ته لاره پیدا کړه او د هند لومړی وزیر شو. دا هر څه خورا اغیزناک وو. لومړي وزیر مودي زر تر زره د ولسمشر باراک اوباما سره مثبته اړیکه جوړه کړه. واشنگټن ته د سفر کولو بلنه ترلاسه کړه او څه موده پس یې د متحده ایالاتو د هغه مهال جادویي ولسمشر سره نږدې شخصي اړیکې جوړې کړې. د دې په پایله رابطه د دوه دیموکراتیکو هیوادونو ترمنځ جوړه شوه او پراخه اړیکې منځته راغلې. په 2015 کال کې د جمهوریت ورځې لمانځ غونډې په جریان کې ولسمشر اوباما هندوستان ته د لوی میلمه په توګه راغی. د لومړي وزیر مودي سره د هغه د سرمشریزې غونډې په کچه تعامل ترسره شو او د دوړخیزو اړیکو د لا پیاوړتیا لپاره یو لړ هوکړه لیکونه لاسلیک کول له متحده ایالاتو سره د هند د اړیکو په تاریخ کې روښانه نښې وې. شنونکو او شک لرونکو د متحده ایالاتو سره د هند په اړیکو کې د مشکل وختونو وړاندوینه وکړه کله چې ډونالد ټرمپ د 2014 کال په نومبر کې د متحده ایالاتو ولسمشریزې ټاکنې وګټلې. د امریکا په تاریخ کې د لومړي ځل لپاره یو داسې سوداګریز شخصیت چې ډیره لږه سیاسي تجربه یې لرله او په دې پوهه نه و چې واشنگټن څنګه کار کوي سپینې ماڼۍ ته ورننوته. هغه یو زیرک، پارونکی او یو مشکل شخصیت ګڼل کېدو. هغه د بهرني مشرانو او د نړۍ د چارو په اړه ډاګیزې څرګندونې وکړې. ښاغلي ټرمپ اکثره د بهرني سیاست ډیرو پریکړو سره د متحده ایالاتو پخوانیو پریکړو په اړه ښکر پاتې شو. بیا هم لومړي وزیر مودي د نوي امریکا له ولسمشر سره خپلې اړیکې په مهارت سره اداره کړې. دې کار په هند او نورو ځایونو کې شنونکي حیران کړل. ډیرو خلکو د نیکمرغۍ دعاوې وکړې کله چې لومړي وزیر مودي د ولسمشر ډونالد ټرمپ سره د خپلې لومړي سرمشریزې غونډې لپاره واشنگټن ته سفر وکړ. د لیدنې پایله د پام وړ مثبته وه. په داسې حال کې چې ولسمشر ټرمپ د جاپان او سویلي کوریا په ګډون د متحده ایالاتو ائتلافي ملګرو سره سخت خبرې وکړې مګر د هند سره د خپل هیواد ستراتیژیکي ملګرتیا یې پر مخ یوړله. په ډیرو موقعو ولسمشر ټرمپ د هند سره د سوداګرۍ او پانګونې مسلو په اړه سخت خبرې وکړې. بیا هم لومړي وزیر مودي د هغه سره په اړیکو کې مثبت دریځ غوره کړ او د ټرمپ ادارې سره دفاعي او امنیتي اړیکې دومره ژورې کړې چې یو څو کاله وړاندې تصور هم نه کېدو. ولسمشر ټرمپ د هند سخت گاوند په پام کې ونیولو چې څرنګه هند د پاکستان تروریزم او شمالي گاونډي چین سره چلن کوي او څنګه دا دواړه هیوادونه یو ناروا اتحاد کې یو بل سره تړلي دي. په هیوستن کې د ولسمشر ټرمپ سره په ګډه د لومړي وزیر مودي جلوس او احمد آباد جلوس د متحده ایالاتو او هندوستان ترمنځ اړیکو لپاره یو غټه بریا وه او په نړیوالو چارو کې یو غټ قدرت په توګه د هند رول زیات شو. لومړي وزیر د لیجن آف میرټ په نامه د دې امتیاز لپاره وړ شخصیت دی.